بسم الله الرحمن الرحيم. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله. اے مؤمنانو ددی کافرانو سر ترهغه پوری وجنگیږي چې فتنه پات نسی او ټول دین د الله لپاره سی. د افغانستان اسلامی امارت د فرهنګي چارو کمیسیون سمعی او بصری څانګه د الامارات جهادي استودیو لخوا وړاندې کیږي. د افغانستان د اسلامی امارت او امریکا د متحده ایالاتو د حکومت ترمنځ د نظامی اسیرانو د تبادلې مستند راپور. د اسلامی امارت د مشرتابه په لارښوونه او په قطر هیواد کې د اسلامی امارت د سیاسي استازو په نوښت له تیرو څو میاشتو راهیسې د امریکا د متحده ایالاتو له چارواکو سره د هغو بندیانو د تبادلې په اړه خبرې روانې وي چې له دواړو خواوو سره د څو کاله بندیان وو. د دې مذاکراتو په نتیجه کې د ترسره شوي توافق په اساس د 2014 میلادي کال د مۍ میاشتې په 1 نیټه د بو برګډال په نامه هغه امریکایي عسکر چې څو کاله وړاندې په پکتیکا ولایت کې نیول شوی وو د اسلامي امارت د مجاهدینو لخوا د خوست ولایت د علي شیر ولسوالۍ په بټۍ سیمه کې د خاصو مراسمو په لړ کې امریکایي ځواکونو ته وسپارل شو. دغه راز په همدې ورځ د اسلامي امارت 15 تنه زنداني اتلان، هر یو محترم ملا محمد فاضل مظلوم، د اسلامی امارت د حکومت په محل لوی درستیز محترم مولوی نور الله نوري، د شمال زون تنظیم رئیس او بلخ والی محترم ملا خیر الله خیرخوا، د کورنی چار وزیر او بیا ورسته د هرات والی او د جنوب غرب حفظې تنظیم رئیس محترم ملا عبدالحق وسیق، د استخباراتو د لوی ریاست مرستیال او محترم مولوی محمد نبی عمری، د سرحدي لواء قمندان چې له تیرو څه کم 10 کلونو راهیسې د امریکایانو مربوط د ګوانتانامو په زندان کې بندیان وو، له زندان څخه راخوشي او په قطر هیواد کې د اسلامي امارت له سیاسي استازو سره یوځای شول. د اسلامي امارت د 15 تنو لوړپوړو منصبینو او محبوسو اتلانو در اخلاصون خبر د خوښیو د یو بیساري بشارت په حیث په هیواد او درست نړۍ کې خپور شو او د ګڼو مسلمانانو سترګې د خوښۍ له اوښکو ډکې کړې. د دې تاریخي پیښې په اړه د اسلامي امارت زعیم علي قدر امیر المؤمنین ملا محمد عمر مجاهد د تبریکۍ په خپل ځانګړي پیغام کې وویل: الحمد لله ثم الحمد لله چې د مجاهدینو د بیسار قربانیو په برکت او د اسلامی امارت د سیاسي دفتر د مدبرانه حل زلو په نتیجه کې د اسلامی امارت 15 تنه لوړپوړي مشران له ګوانتانامو زندان څخه د الله جل جلاله په نصرت په سالمه توګه راخلاص شول. دغه لوی بری او ښکاره فتح له ټولو مجاهدینو څخه رب منان ته د شکر سجدې غواړي چې زموږ د مجاهد ولس په قربانیو باندې اثر مرتب کړ او د دشمن له پنجو څخه یې زموږ مجاهدینو ته نجات ور په برخه کړ. د دغو مهمو مجاهدینو د راخوشي کېدو په لاره کې د ټولو ستړي شویو مجاهدینو، د اسلامي امارت د رهبری شورا، د امریکایي بندي برګډال د نیونکو او ساتونکو مجاهدینو او مشرانو او د ټول ملت چې په دغه لویه صوبه کې یې ونډه لرله سعی او هڅې د ستایلو وړ دي او د الله جل جلاله نه د لا زیات توفیق غوښتنه ورته کوو. درنو لیدونکو، د دې مستند راپور په راتلونکو صحنو کې به تاسو لومړی په خوست ولایت کې د مجاهدینو لخوا امریکایانو ته د بندي عسکر د سپارلو ژوندۍ جریان او په اړه له همدې مراسمو د یوه برخوال مجاهد توضیحات او د سترګو لیدلی حال واوري. دا خبره چې په دې جریان کې زه موجود وم، مقصد دا ده چې موږ چې د ماسپښین 4 بجې زه د خوست ولایت د بټۍ سیمې ته داخل شوم، نو هلته ما دوی مونږ نه پوښتنه وکړه چې مقصد تاسو کوم ځای ته کړلی شئ چې راشئ موږ سره، مقصد په دې کیسه باندې نږدې نه وویني. نو د هغې دپاره موږ خپل قومي مشران یو څو سپین ږیري هم راوستلي وو، په دې خاطر که د دوی اطمینان نه کېږي نو هغه به موږ ورلېږو. دوی به دې ساحې ته، مقصد دوی موږ ته د مادین کې به دغه خلک مقصد دي
تفاهم دپاره اثر دی دی هغه دپاره دوی کیسه کوي که نه بله تر څو د جانب مقابل اعتماد حاصل شي اعتماد حاصلول دپاره په مقصد دغه کسان دي هغه وخت هلته په کومه ساحه کښې ما ورته چې مونږ د بټۍ کمپین د سیمه کښې مقصد هلته موجودیت لرو نږدې یو مونږ کولی شو تاسو ته چې مقصد په نیمه ګنټه کښې ځنګه در ورسوو بیا دوی ور ته ووایي چې تاسو به کوم ځای ته را شئ ما وایي چې تاسو خو حقیقه کمپین ته هلته مقصد غواړئ مونږ تلی شو خو د تاسو طرف نه مقصد مونږ ته اطمینان وي مونږ په خپله ساحه کښې چې کومه ساحه دي مونږ د مجاهدینو کنټرول وه لکه خوست ولایت نه د بټۍ ساحې مقصد چې څو مجاهدین وو د هغې دپاره مقصد مونږ ټول دوی ته اطمینان ورکړی وو نو هغې ته مقصد دوی وویل چې مونږ په هلیکپټر کښې درځو د بټۍ ساحې خوا ته نو هلته مقصد ځای را ته وښیه ما وایل مونږ به کمپین ته در شو دوی وویل نه هلته د نیم کوچې په نام باندې یو مشهور مشر ده د هغې کور ته مقصد مونږ درځو د هغې سره په خوا کښې پېنځه سوه متره بله هغه هلیکپټر مقصد ته ویدل دوه درېیم هلیکپټر چې راغلو مونږ هلته انتظار وو هغه ما سره خوا ته تقریبا په د څوارلسو پېنځلسو مترو کښې همدزن خوا شا کښې کېنستل چې د کومو د دوی اسیر وو د مونږ سره هغه اسیر د مونږ سره وو مقصد دا ده نور دوه ملګري زما سره وو دوی را ته وویل چې تاسو چې کله صحیح ته را ورسېږي مقصد د تاسو د موټر له طرفه به مونږ ته درې کسان را ځئ یو زمونږ اسیر او دوه کسان به د تاسو ملګري مونږ به د هلیکپټر نه درې کسان ته کوزېږو په دغې وخت کښې چې کله مونږ صحیح ته نږدې شو ورسېدو تقریبا لس منټه داسې انتظار به مو کړی پېنځه منټه هلیکپټر راغلل هغه کومې لوی تېرې چې هلته ویدلې مقصد د هغې نه وروسته هلیکپټر کته شو کېناستو مونږ اتلس کسان مسلح مجاهدین په دې صحنه کښې موجود وو مونږ سره د غونډیو په سرونو باندې د د هغې په اطمینان ورکړی وو چې مونږ سره مسلح کسان شته دوی وایي چې خیر دوی دی بیا دوی ور ته وایي چې کله چې صحنې ته ورسېږي هلته به تاسو سره شین بله شي ما ورته وایي چې اوس په دې صحنه کښې مونږ شین بله نه شو پیدا کولی مونږ سره به سپین بیرغ وي نو هغه سپین بیرغ ما را واخېستل ما سره سپین بیرغ وو هلیکپټر کېناستو ما خو وویل ما سره چې دوی سره به مقصد کیسې وکړو نږدې نه به جمع وکړو هغه دوی دومره ورخطا دومره تریواري وو چې بلکل مقصد دا ده چې ستریمه شي دوی دوه کسانو سره مونږ که لاس میلاو کړي درېیم کس سره سره چپ لاس میلاو کړو مقصد دا ده هغې د دې تریوار د وجې نه مونږ ته مقصد دا خبره کوله چې را نږدې کېږي ما هغه دوه کسان یو ترجمن مقصد دا ده د شرخان په نام باندې یو بل کس وو د هغه دوی ته مونږ وسپاره کوم امانت چې وو د دوی عسکر وو امریکایي عسکر نو مقصد دا ده هغې نه وروسته دوی ډېر په بېړه سره مونږ سره کیسې ته بلکل ونه درېدل په صحنه کښې مقصد دا ده چې بېرته دوی وو پسې تګ نه مخکې ما ته وایي چې که صحت دې برابر نه وي مقصد دا ده مونږ ته ووایه مونږ نه یې ټوله پوښتنه وکړه چې دوی په مخ باندې څومره وېښتان شته که نه شته ما ورته وایي چې نه په مخ سرونو باندې وېښتان نه شته او صحت یې ما انشاءالله بلکل جوړ ده بلکل تر هغې وخته پورې دی جبره وو مقصد دا ده چې څو پورې ده کله خپلې امریکایي تیارې او هلیکپټرې ولیدې مقصد ده غوښتل په دې صحنه کښې چې دی ډېرې خوشحالۍ نه منډې کړي مقصد دا ده د تریوار شو ما هغلته ورته خبره وکړه چې دوی را کوزېږي هلیکپټر کېنستو خو دوی جوړ دي نو مونږ خو غوښتل چې د ترجمان د لارې مونږ د ده سره خبرې وکړو او دوی ته کومې خبرې پیغامونه ورسوو نو دوی ونه کړل مقصد زمونږ سره شېبې تېرې نه کړي د ډېر تریوار د وجې نه ما درته اوله خبره وکړه چې صرف د لاس میلاوېدو زمونږ سره دوی چې کله مجاهدین ولیدل صحنه کښې چې ولاړو سره د اصلحې مقصد دوی ډېر وخطا شول دغه کس یې مونږ ته دې ته هم نه پرېښو چې مونږ لاس ورکړو او رخصت ورکړو مقصد ډېرې یو داسې عجیبه شانتې کار یې وکړو نو داسې یو بله صحنه وه د دوی باندې ډېره یو داسې سخته صحنه معلومې ده د دوی د روغتیا د وجې مونږ د خپلو مشرانو له خوا اطمیناني وو خو بیا هم دښمن سره مقصد دا ده مونږ اطمینان نه کېدلو مونږ کوم سره مجاهدین چې تللي وو هغه د خپل ځان د حفاظت د پاره تللي وو مقصد ټول مصرف تللي وو مونږ دا په دې باندې مقصد دا وو چې د صحنې ته مونږ کله ګډېدل وو
موږ دا ویلي چې مقصد دا ده یا د ټول مجاهدین شهیدان مقصد یا د خبر سر ته رسول دي خپل مشران د امر په بله بله او الحمدلله موږ چې کله د دې نه خبر شو نو د مشرانو خبر نه چې مقصد اسلامي امارت مرحبا صد مرحبا سترو اتلانو نوی جون تبریک موشا ای ازادگانو مرحبا صد مرحبا سترو اتلانو نوی جون تبریک موشا ای ازادگانو نوی جون تبریک موشا ای ازادگانو ایدا آزاد استوریو و خان دی زلا و کلی مردل تیارو بشر هلی پریرانا و کلی بندلا پقید کی دی غگ دا ایلالا و کلی درس دا آزاد ور کلی هلی بسم الله و کلی مرحبا صد مرحبا سترو اعتلانو نوی جون تبریک موشا ای ازادگانو مرحبا صد مرحبا سترو اعتلانو نوی جون تبریک موشا ای ازادگانو نوی جون تبریک موشا ای ازادگانو تاسو د امت سترګې لوړې کړې جهان ته بیا درس مو د آزاد ژوندون ورکړلو انسان ته بیا شرنګ مو چې د مات زنځیر ورسید اسمان ته بیا برم د ایمان و مو خود کفر او طغیان ته بیا مرحبا صد مرحبا سترو اتلانو نوی ژوند تبریک موشا ای ازادگانو مرحبا صد مرحبا سترو اتلانو نوی ژوند تبریک موشا ای ازادگانو نوی ژوند تبریک موشا ای ازادگانو ستاسو نورانی تندی او الله تزوړندی زکامو لارو پا بیا ټول غلی من پڑندی و گوری دا وخت دا جان مریر گولی غڑندی گوری گوداگیانی هم زنگ پستو جڑندی مرحبا صد مرحبا سترو آتلانو نوی جون تبریک موشا ای ازادگانو مرحبا صد مرحبا سترو آتلانو
نوی جون تبریک موشا ای آزادگانو نوی جون تبریک موشا ای آزادگانو څو وحشي څپی راغلی څه تور توپانونه وو څه زلزلې تېرې شوې څه بدتندرونه وو تاسو ورته تم ویلا ټینګ مو ایمانونه وو څه وحشي څپی راغلی څه تور توپانونه وو څه زلزلې تېرې شوې څه بدتندرونه وو تاسو ورته تم ویلا ټینګ مو ایمانونه وو هيخ مساعد روتا ينظرنا وكبرنا مرحبا صد مرحبا استروا أطلانو نوي جوان تبريك مشا أي أزادقانو مرحبا صد مرحبا استروا أطلانو نوي جوان تبريك مشا أي أزادقانو نوي جوان تبريك مشا أي أزادقانو وحشي تفير أغليت تورتو بانوناو تزلزلي تير شويت بتندروناو تاسوار تتم ويلا تيمو إيمانوناو هيخ مساعد روتا ينظروناو كغروناو مرحبا صد مرحبا سترو أطلانو نوي جوان تبريك مشا أي أزادقانو مرحبا صد مرحبا سترو أطلانو نوي جوان تبريك مشا أي أزادقانو مرحبا صد مرحبا سترو أطلانو نوي جوان تبريك مشا أي أزادقانو نوي جوان تبريك مشا أي أزادقانو نوي جوان تبريك مشا أي أزادقانو نوي جوان تبريك مشا أي أزادقانو